د افغانستان د لویدیز زون سرحدي پولیس د هیواد د سرحداتو امنیت ته لا پرمختګ وربخي. هغوی د افغانانو د دفاع د لومړۍ کرښې په توګه د سولې د بهرنیو دښمنانو پر وړاندې د خپلو دندو په اهمیت ښه پوهیږي. مل پاسوال ملهم د لویدیز زون د سرحدي پولیسو قمانده پر غاړه لري. پولیس سرحدي عامته کې نامش کې پولیس سرحدي است، حافظ سرحدات کشور خود است، حافظ منافع کشور خود است. سرحد حیثیت دروازی یک خانه مشترک ما که عبارت از افغانستان عزیز می باشد در او رول عمده را داره و نمی مانند که دشمنان داخلی و خارجی به داخل کشور شوند و تا او مانع اعمال شوم انسانی از باشد. د افغانستان د سرحدي پولیسو زړور پوځیان خپلې روزنې په نړیواله کچه ترسره کوي. هغوی ښه سنبال شوي څو په پوره میړانه امنیت وساتي. ما سرحدي په خاطر سرتي سرحدات، په خاطر دفاع از وطن، په خاطر دفاع از ناموس ملي وطن، په خاطر جلوګیری از مواد مخدر، په خاطر جلوګیری از کارونه های مخالفین که با داخل کشور عبور میکنن اصلی وظیفه سرحدی هم میباشد. سرحدی پولیس د امنیت د ساتنې لپاره نه ستړي کیدونکې هلې ځلې کوي. د افغانستان سرحدی ملي پولیس ساتنه، سپیڅلتیا، ایمانداری.